أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم. سورۃ بقرہ 125 نمبر آیات. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ. بیت اللہ دا اللہ دا رحمتنو او دا برکتنو یو مرکز دی. ابراہیم علیہ السلام دا دے بیت بانی دے. اللہ ورلا پا امتحاناتو کی کامیابی دو باندے یو انعام ورکوی انی جائلک للناس اماما. ویتمی دا طول خلق دا پارا امام او پیشوا جوڑ لی. ابراہیم علیہ السلام دا انعام قبول کر اور دا خپلو دا بچو دا پارے ہم سوالو کچھ دا بچی میں امامان او پیشوایان کا دا انعام میں اولاد تور کا. اللہ فرمائل کہ سوال لے قبول لے مگر ستا عام اولاد تا امامت او پیشوائی نشی ملاوے دے بلکہ سوک چے اہل وی ناغت با ملاوی گی یا نیکان او متقیان خلق دی. کم چستا اولاد کے فاسقان او ظالمان دی نو دا درجہ حاصلو لنشی. او تا چکم کور جوڑے و آبادے نو دا کور مثابتا للناس دا بار بار راتلو زید دا خلقو دا پارا دا خلقو درا جمع کے دو زیرے. بیت اللہ شریف تا کال پکال دا دنیا دا مختلف اطراف و خلق را جمع کی گی او دا بندگے آداب ادا کی. دا حج دا ایامنا علاوہ دا کال پا نور و شپورو دا کہ ہم بیشمیر خلق دا عمر ادا کولو دا پارا پا مسجد الحرام کی دا منزن کولو دا پارا دا دنیا دا گٹ گٹ نرازی او دا شوق او دا محبت دلکش منظر پیش کئی. دا بیت اللہ پا زیارت باندے مڑی دل نشتا. مجاہد رحمت اللہ علیہ فرمائی لا یقضی احد منہما وطرا. سوک ہم دا دے پا زیارت باندے مڑی گینا بلکہ ہر ذل دڑوان دینا زیاد شوق سرا راضی. یعنی دا بیت اللہ زیارت کی یو ذل چاہو کو نو بل ذل ولاغین پا زیاد شوق باندے زی. دا دنیا دا خشتن خشتہ سے چی یوزل یا دوزل اولی دیشی نو بیا دا اغی زیارت شوق پزلکے دا چام نرازی. و دا بیت اللہ دا خصوصیت دے دے دا زیارت او دا ملاقات شوق او جذبہ پزلن کے دا مخ کے کلوننا زیادی گی.
او دا دغ شوق او محبت پا وجہ دا دنیای مفاداتو او مادی مقاصد و حاصل اولو نہ بغیر ہر وقت پا بیت اللہ شریف دا انسانانو یو زبردست رشت او گنوی او دغ معنی دا مثابتا للناس دا ہر وقت با گنوی زیم معنی دا کہ زید ثوابنو دا حاصل اولو دا خلق دا پارا مثابتا للناس زید ثوابنو حاصل اولو دا خلق دا پارا پدے معنی سر بدا مثابت لفظ دا ثوابنا واغشتیشی او دا مخکنے معنی چی اخلی نبیا بدا دا ثوابنا واغشتیشی ثواب پا معنی دا رجوع سر رازی نبیا بے معنی داشی کہ اگرزو منگ بیت اللہ زید ثوابن حاصل اولو دا خلق دا پارا کہ سوک یوم انس پا بیت اللہ کے ادا کی بغیر دا جمع زان لا یوم انس پا بیت اللہ کے سوک زان لا اکی نو دا یو لاکھ منزن ثواب بوتا حاصل شی او که پا جمع باندے منزو کی نو یو منز با یو پا اویا لکشی یو منز پا بیت اللہ کے پا جمع یو پا اویا لاکا او کزان لمنز کے نو یو منز یو پا لاک دے او دا جمع ثواب یو پا ویش زیادی گی نو دا سدی چی پا بیت اللہ کی یو منز دیو که پا جمع لکا چی اویا لکا منزو ندیو کرن نو دا پا طول عمر کے سوک نشی برابر والے دا بیت اللہ شریف دا جمع یو منز کستا عمر دا نوح علیہ السلام عمر شی زر کال شی کنا نو پا زر کالا کی دونا منزونا نشی کولے لکا یو منز چی پا جمع بیت اللہ کیو کی اللہ دے طول مسلمانانو تا پا بیت اللہ کی دا جمع منزونا نصیب کی او امنا دا پا معنی دا مأمن دا امن زے او لفظ دا بیتنا مراد طول مکہ دا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ نو بیت یواز بیت اللہ نا بلکہ طول دا مکے خار طول دا حرم زمکہ پا قرآن مجید کے پا نور و زینو کے عمدہ سے دلیل شتا کہ دا کعبی یا دا بیت اللہ لفظ ذکر شی مراد تینا طول حرم میں دا جاہلیت دا زمانے نا دا طریقہ را روانا چی پا حرم شریف کے چاہتا دا پلار قاتل ملوشی نو انتقام و بدلبت نا اخلی جنگ جگڑا بدغلتا نکی حرم شریف کے جنگ جگڑا کول حرام نو اسلامی شریعت کے ہم دا حکم باقی پاتے شوے دے دا فتح مکی پر ازبانی یو سو گینٹو دا پارا پیغمبر علیہ السلام تا خصوصی اجازت اشو یو سو خاص کافر ویدی دل تمڑکا او پدق کروز باندی بیا مستقل حکم راگے چی تر قیامت پدی دے کہ جنگ جگڑا حرام دا صرف دا پیغمبر علیہ السلام خصوصیتو لگ وقت پارا اس یو سوال دا دے کہ حدود یا قصاص پچابان لازم شی او غا حرم تراغ نو حرم با امن ورکی نو حرم دل امن نو ورکی بلکہ پاغبان دے با حد و قصاص جاری کی گی البتہ دل تیو مسئلہ دا امامان و پنیس کے اختلافی دا اغدا چک یو کس دا حرم نا بہر جرم اکی او حرم کے پناہ واخلی نو دسر بس معاملہ کی لیشی پدے کے بعد امامان وائی چی دتا بشرعی سزا ورکولی شی و امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنیز باندے سزا خو بپے سزا با ورکولی شی بے سزا با نپری خودی شی خو دے دے کے بدا سے مجبور کری شی چی دے دے نا اوزا حرم نا اوزا نو چی دا حرم نا اوزی نو بیا با ولا سزا ورکی گی او حرم کے دننا با سزا چاہتا نہ ورکی گی
کہ حرم کے دن نے گناہ اکڑا قتل کو وغیرہ کہ حرم نے بار کرے دا نو دل تب مجبور کری شی چی دے دے نا اوزا نو چی دا حرم نے بہر کی نو بیا با شرعی سزا ورکری شی. نو حرم کے دننا چاہتا سزا با نملاوی گی و دے با مجبور کری شی چی دا دے دے نا اوزی نو بار با سزا ورکی. کہ دل تا سوک مجبور ہے نا نو بیا خو بار خلق جرمون را کئی جرمون با کئی او بیا بوئی چی رازا حرم شریف کے امن دے نا خو با دا گڑو وڑو خلقو یو ٹکانا جوڑشی نو دا گڑو وڑو خلقو ندے ٹکانا نرا امن بوی خو دے دے نبا باہر شی بیا بوتا شرعی سزا ملاوی. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا اگا واقعات کچھ منگ مقرر کا بیت حرم دا بیت اللہ گیر چاپیر دا حرم زمکا مثابتا للناس زید را جمع کیدلو دا خلکو یا زید بار بار راتلو دا خلکو دا احکام دا حج و دا عمرے دا پارا یا پا حرم شریف کے دا منزنو دا پارا و امنا او زید امنم جوڑ کا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی بندہ چھ طواف اکی وہ چکر دا بیت اللہ اولا گئی نو دین پس با دو رکعت نفل کی دا واجب دی دو رکعت نفل با کی خدا نفل کول واجب دی نو دا نفل با کم دے کی پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرامنا بطور مشورہ تپوسو کو کہ کم دے کے دا نفل کول پکار دی دا ہر چا بخپل رائیوا خو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی تپوسو کو نوے فرمائل چی اللہ دا اللہ رسول خفوی گی چی کم دے مناسب دی خو کہ زمان رائے غوارے زمان رائے دادا کہ دا دو رکعت مقام ابراہیم سر اکڑی شی جوڑ اللہ پاک آیات رو لگے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی مقام ابراہیم سر زیدہ مانزہ اگر زوے دا دو رکعت مقام ابراہیم سرو کے مقام ابراہیم یو کان ہے جدا بیت اللہ آبادی ابراہیم علیہ السلام کولا نو اسماعیل علیہ السلام بولا خط و گٹا روڑلا نو ابراہیم علیہ السلام چی ترکم پورے پزمک کار کولی شو بغیر قوازے نو کارے کو ہو چی کلا دا سینے پورے دیوال ارسی گی نو گلکاران قوازے تڑی نو ابراہیم علیہ السلام لا اللہ پاک دا کانی ورک وی پدے کانی ادرے گا نو دا قوازے تڑلو دا جوڑولو ضرورت بدن نوی نو پدغی کانی باندی چی ابراہیم علیہ السلام ادرے دو نو دا کانی دا سے نرم شو لکا دا خط پشان نو پا خطا کی چی قدم کیر نو قدم پاک ڈوب شی نو دا معجزہ وا چی دا کانی نرم شو او دا ابراہیم علیہ السلام دوارا قدمون پاکی ور ڈوب شو بیا چی دیوال سمر اوچتے دو نو دا کانی با پخپل اوچتے دو او چی ابراہیم علیہ السلام بخکت را کزیدل غسل نو دا کانی با پخپل اخکت شو او ابراہیم علیہ السلام بزمکت را نزدے شو دا کانی نبرا کشو قدرتی لفٹو کتا کیدل پورتا کیدل با پکی کیدل دا بطور معجزو دا ابراہیم علیہ السلام دا قدم مبارک نشانات پدیکانی کی خکاری دا بیت اللہ آبادی چی اشلا دا ابراہیم علیہ السلام دا کانی دا بیت اللہ دا دیوال خواہ کے پری خودا دا کانی
پرې خود په دقه دی ډېره موده دقلته پروت بیا به پې خلکو لاس وو نو په لاس والو باندې دا کاڼې سولیده ډېره حصه په لاسونو کې سولیدلې ده د بیت الله غیر چاپیرا بنیاد کې سپینې ګټې لګېدلې دي دیوالونه ټول د تور کاڼي جوړ دي خو داسې پشتي شانتې په ځمکه لګېدلې ده چې دا پشتي تقریباً 2 فوټه پلنوالی به کوي تقریباً 2 فوټه پلن پشتي ده او سپینه ګټه ده سپین کاڼي دي د دې غیر چاپیره پشته د دې څه غرض دی که دا پشتي نه وه نو هر سړی به د بیت الله پورې دومره جخت ګرځېده چې دا مټې به په بیت الله په دیوال پورې لګېدې دا سنګلې به لګېدې وه پورې نو دا غیر چاپیره پشتي تقریباً 2 فوټه چې لګېدلې ده که د بیت الله دیوالونو پورې څوک نه لګي 2 فوټه لرې د دیوال نه روانی چکر لگئی که ډیر کوشش کړي یو ځای کېدو نو همغه بنیاد باندې خو خطې نه شي بار به ګرځي نو د دې بنیاد سره چاپیره چې کومې ګټې لګېدلي دا سپینې دي د بیت الله د دروازې نه چې حتیم طرف ته روان شي نو په دې ویښ کې نورې ګټې سپینې دي او یو ګټه پکې داسې لکه کریم کلر ښکاري د غوا د پیو رنګ چې څنګه زیړ دی دقه شان زیړوالی دا یو کاڼی کوي یو عربي او په دغه ځای کې ولاړو لکه چې سرکاري سړی و او په خپل ځای داسې تاوېده را تاوېده او خلکو ترېنه تپوسونه د بیت الله په باره کې کول او هغه به جوابونه ورکول دغه وخت کې د طواف رش لږ کم و نو دی صاحب چې سوالونه او جوابونه خلکو له ورکول نو زه م ورنږدې شوم نو ما ته دا تپوس وکړه چې د بیت الله په بنیاد کې سپین کاڼي لګېدلي دي او دا یو کاڼی چې دی نو دی پکې لږ د رنګه بدل دی او په دې لیکل شوي دي خو هغه لیکل دومره سولېدلي چې څوک پې نه پوهېږي څه لیکلي دي مې دا کاڼی ولې بدل دی نو هغې سړي ما ته وویله وی د مقام ابراهیم د بیت الله دی بنیاد سره جخت پروتو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې سیلاب راغی د باران اوبو نو دا کاڼې مقام ابراهیم کاڼې چې دی نو دا د اوبو ورغړو او پر غړېدو کې مسفلې بازار ته ورسېده مقام ابراهیم وی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو دا سیلاب قلاریدو نا پس مقام ابراہیم روڑو او دا اس چکم دے لگے دل دقلتے ہو لگو او پا بنیاد کے دل تا دا زیڑ بخن کانے ہو لگو کہ دا دا دے نشان دے چے پخوا مقام ابراہیم دل تا پروتو مقام ابراہیم دا بیت اللہ بنیاد سر پروتو وی دے دا غی نخل لگو لی را او اس پا دا غی مقام باندے پروت تے مقام ابراہیم دا بیت اللہ نے لگ فاصلہ باندھے دا طواف پا دے دے کے پروتو نو پا دے یو کوٹاگے جوڑا کرے وا پخوا پہ ور کوٹے کمرہ وا پخوا دا طواف رش کمو بیا دا طواف رش زیاتے دو نو دا طواف دا رش زیاتے دو پا وجہ کوٹاگے روان اکڑلا او اس دغه مقام ابراہیم نو مکانی دا پارا پزمه کې داسې یو ډبه شان جوړه کړې تقریباً 2 فوټه یا څه د پاسه 2 فوټه اوچته او په هغې د پاسه مقام ابراهیم سوربخن کاڼی دی هغې په هغې د پاسه ایښی دی او د هغې د پاسه ګیر چاپیره یو خول یې تو کړی دی بلور شیشه ده هغه ترې نه چاپیره لګېدلې ده
او بیا دا اوسپنې ګریل ته نه چاپېره لګېدلی دی نو چې سړی راسې په ولاړه وګوري په هغې شیشه کې نو مقام ابراهیم دا سوربخن کان ښکاري او د ابراهیم علیه السلام د خپو مبارکو هغه نقش په هغې کې 3-4 انچي جوور ښکاري 3-4 انچه جوره کنده په هغې کې ښکاري چې دومره دا خپه ننوتې ده نو په نظر باندې راځي د ابراهیم علیہ السلام قدم مبارک زمنگ د دې عام قدمونو پشان بلکې یو پټي شانته زیات ته دومره زمانہ کې دا قدمونه او انسانان دومره ډیر ندي واړي شوي اندازتن یو شانته ښکاری د قدمونو نشان مبارک دې سره چې 2 رکعات نفل کینو دا په داسې انداز کې چې مخ به بیت الله ته وي خو مقام ابراہیم با دے مخ ترازی دا سنا چی یواز مقام ابراہیم تا مخ کے و بیت اللہ تا دے مخ نوی ناپویا خلق دا سشتا حل تا لیدیشی چی یواز مقام ابراہیم تا مخ و بیت اللہ تا نی مخو دا دا کس گوری منزو نشو دا نفلو نشو نو پا دا سے انداز با مقام ابراہیم تا مخ کی چی بیت اللہ دے مخ تراشی نو کدا مقام ابراہیم سر نزدی دا طواف دا خلق دا رش دا وجه نزے نو رست پا برندو کے دا منزو کا کہ برندو کے مرشو نو دا برندو نم بہر اوزا کہ بہرم دیر رشو لکا دا حج اخیری ایامی نو دے کے دمر رشی کہ پا برندہ کے منزے نملاوی گی نو بہر کلو میدان دا آبادین چی دی التو کا او کہ التم نینو کہ اسے دوستا کم کور دے التم کولی شی ضروری نہ چې خامخا مقام ابراہیم سره نو بعض ناپوه خلق یو خوا د طواف رشي او بل خوا داس یو بل سره الله سنن نیولی وی یو بندت و بندیان مقام ابراہیم سره نفل کول غواړي نو دې ټولو خلکو ته تکلیفي رستو کا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلا انہی سے دا مقام ابراہیم سرا دا منزل پارا وعہدنا الى ابراہیم و اسماعیل من حکم کرو ابراہیم علیہ السلام تا اور اسماعیل علیہ السلام تا ان طہرا بیتیا چتا سو پاک کے دوارا پاک کے بیتیا کور زما للطائفین والعاکفین طواف کو ان کو دا پارا والعاکفین و اعتکاف کو ان کو دا پارا والرکع السجود اور رکو سجدہ کو ان کو دا پارا دا کور پاک کے دا بیت اللہ آبادی شوی دا نو دا آبادی سرا اوز دا دے دا صفائی حکم دے انطہرا تاسو دوارا پاک کے نو دا پاکولو دا حکم چراغلے دا اس دو قسم پاکی دا ظاہری نجاست نے پاک کا نجاست و پلیتوں نے پاک کا او دا باطنی نجاست نا لکا کفر شرک بد اخلاق نو دے خراب و عملون نے پاک کا اس دا دوارا قسم نجاستنا کا ظاہری نجاست تے او کا باطنی نجاست تے دا دی نجاستونو نا پاکول یوازی دا بیت اللہ دا پارا حکم نرے بلکہ دا تمامی دنیا جماعتون چیری اگر دا دی پلیتون پاک کے دا پیغمبر علیہ السلام طول امت تا حکم دے کہ جماعتون پاک کے ظاہری باطنی نجاستون خراب ہونے پاک کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل جماعت کے دا یو کس آواز وورے دو نو تیویل چی تا پتہ نہ لگی چی تا پا کم دے کے والاڑی دا چغی اسوری دی دا دینم جماعت پاک کا جماعت دا ادب و احترام زیلے نو غیر شرعی تور باندے آواز اچتول نلی پکار جماعت تا ننوتن کی باندے لازم دی چی خپل بدن او کپڑے خپل بدن او کپڑے دا ټولو نجاستونو نا او دا بد بویونو نا پاک کی
او خپل زړه د شرک او کفر او نفاق او د بدو اخلاقونه پاک کی، لکه غرور، تکبر، حسد، بغض، حرص، ریاکاری، د دین امزان پاک کی نجومات تللات شی. او پیغمبر علیہ السلام فرمائلی دی چھے سوک پیاز اگا وغیرہ بدبودار سیز اخری نجومات تا دے نرازی. او معشومان بچی او لیونی ام دا جماعت نمانی کری دی، زکا چھ دی دا جماعت دا پاک پلیت فکر نشی کولے. پا بیت اللہ شریف کے طواف، اعتکاف او منزن کول لوے لوے عبادت ندی. نو زکا دا دے ذکر پا دے دے کہ خاص طور سا اوکا او بیت اللہ کے نور عبادتون کی گی. نو جماعت با پاک ساتے دا ہر قسم گندگونا، دا دنیا دا جگڑونا، دا چغو سرونا با جماعت پاک ساتے. وعہدنا الى ابراہیم و اسماعیل، منگا حکم ورکڑو ابراہیم علیہ السلام تو اسماعیل علیہ السلام تا ان طہر بیتیا، کہ تاسو دوارا پاک کے پاک اساتے کور زما للطائفین طواف کو ان کو دا پارا، والعاکفین او اعتکاف کو ان کو دا پارا، والرکع السجود اور رکوع کو ان کو دا پارا، سجدہ کو ان کو دا پارا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا، ابراہیم علیہ السلام اللہ پاک تسوال کی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ یاد کا وقت کہ ابراہیم علیہ السلام او فرمائل دعائے کولوے رب اجعل هذا بلدا، اے ما پروردگار اگرزے دے زے لرا هذا بلدا خار، خدا دا خوش دے دنو دے کے خار آباد کا، او سنگ خار آمنن دا امن خار آباد کا. ورزق اہلہو من الثمرات، روزی ورکے اسی دن کو دا دے خارتا من الثمرات دا میوجاتنا. خو چالا من آمن باللہ، من آمن منہم باللہ، اگا چاچی ایمان روڑی دینا باللہ والیوم الآخر، اللہ پاک باندے و پروز دا آخرت. قال ومن کفرا، اللہ پاک او فرمائل او آسوک چی کفر کری دے فأمتعه قلیلا، کہ کفر کری اغلبم رزق ورکوم، فأمتعه فیدب ورکوم، نفب ورکوم، قلیلا لگی روزی دا دنیا. ثم اضطره الى عذاب النار، بے پزور را اغوارما عذاب دا دوزختا. وبئس المصیر، اور دیر ناکار زید ورطلو دا دویدے. نو دے آیات کے ابراہیم علیہ السلام دا مکے او اہل مکے پا حق کے دا دعا ذکر کرے دی. ابراہیم علیہ السلام دا اللہ پا حکم خپلا بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ او خپل معصوم بچے اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ شریف پخوا کے پدے خوش دشت کے پرے خودل اور دعائے اکڑلا کہ خدا دے دے کے خار جوڑ کے دا امن خار جوڑ کے دعا قبول شدہ. مکہ مکرمہ یودا سے آباد خار جوڑ شو کہ دا خپل آبادین علاوہ دا طول دنیا دا پارا ہم یو مرکز جوڑ شو. دا دنیا دا ہر طرف نا مسلمانان دلتا راضی او دا خپل زان دا پار یو لوی سعادت و نیک بختی گنی. او اللہ پاک دا خار دا امن او دا حفاظت زید جوڑ کرو. دا بیت اللہ شریف دا مخالفینو قومنو او بادشاہانو قبضہ ہم پا دے دے باندے نشی کے دے دا اغینم اللہ محفوظ کرے دے. دا اصحاب فیل دا ابرہ لخکر قرآن مجید کے ذکر دے جو لخکر پا دے دے راگ اگا خدا کامیاب نہ کہ اللہ ٹول تس نس کر.
دا ابراہیم علیہ السلام دعا قبول شوی چی دا دا امن خار دے او دیتا سوک نقصان رسولی نشی. خدا خار دا سے دے چی پا دے کے فصلون کرل نشتا، زرغونہ پکی نکی گی، اوبا پکی نشتا، دا غیو دا زمزم اوبا پکی دی اور نور پکی چینے اور نہرون وغیرہ درک نہ لگی گی. ابراہیم علیہ السلام دعاو کرلا کہ وارزق اہلہ من الثمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر. وارزق اہلہ من الثمرات، خدا روزی ورکے دا مکہ مکرمی اسیدن کو تا من الثمرات دمی وجاتنا. نو دے رزق کی تمام ضروریات راغلل پا اسانا دیتا رزق ورکی. خواہ کے دا طائف زمکہ دا سے جوڑا دا کہ ہر قسم میں وجات پاکی موجود دی اما کے ترازی. او یواز طائف نا دا تمام دنیا کم کمزے کی چھ میں وجات کی گی. یجبا الیہ ثمرات کل شیء. سورۃ قصص کے اللہ فرمائی راختی شی دیتا روڑلی شی دے مکہ مکرمی تا ثمرات کل شیء، میں وجات دا ہر یوشی، دا ہر یوشی میوہ. میوجات خدا پاک دا سنی دی ویلے چھ ثمراتو کل شجر، دا ہری ونی میوہ. نو شجر نہ دے ویلے بلکہ کل شے ویلے دے. نو ثمرات یوازی دا انہوں نہ پیدا کی گی بلکہ پا دنیا کے چھ سمر کارخانی دی دا اغی تمام کارخانوں پیداوار مصنوعات مکہ مکرمی ترازی. کاغذ انسانانو پلاس جوڑی گی او کہ پا مشینونو بانے جوڑی گی. نو دا طولی دنیا دا تمامو کارخانوں سیزونا ارارسی ثمرات کل شے. او بلا دا خبر ہم وورا کہ پا دنیا کے کم زے کے کم سیز پیداشی نو آگے کے عمدہ سیز با مکہ مکرمی ترازی. عمدہ بہترین سیز داغ والا سیب با مکہ مکرمہ کے پا بازار کی نوینے کہ داغ پہ او لگے دا ناغا با بازار کی نوینے. دکاندار بے پخپل داغ دینے لڑکئی. ہر میوہ بہترین با دا مکہ مکرمی بازار کی ہوئی. نو دا تمام سیزنوں میوہ بہترین میوہ مکہ ترہ رسی. نو دا انسانیت بہترین میوہ دا کل انسانان خودے مکہ ترہ گواری. دا پاک دا حاجانو دا خوشحالے دا پارے کل خبر دا کہ میوہ جاتو کہ کم بہترین دا با مکہ ترہ دی پا انسانانو کہ کم بہترین انسانان دی ابا مکہ ترہ دی. کہ دا خدای خوخ انسانان دی ناغا با مکہ ترہ دی کہ کم خوخ ندے ابا مکہ ترہ نرازی. داغدار سیب مکہ ترہ نرازی نو داغدار انسان با مکہ ترہ نرازی. نو ثمرات کل شے ہر یو شے دا با مکہ مکرمی ترہ رسی. یو صاحب پا مکہ مکرمہ کے ہر قسم میں وجات اولی دل نو پزڑ کے راغ لل کہ گنے خو پکی نخ کاری گنی نشتا. زما استاد صاحب دین آغوی چے ماتا دے سڑیو ویل چے مولی صاحب گنے میں پکی اونی لیدو پا مکہ کی گنی نشتا. وی ما و توی چی اللہ ویل چی یجبا الیہ ثمرات کل شے دا ہر شی میوے برارسی نو گنیم یو میوہ دا خام خوابوی خطی نوینی. وی راتے وی چی گنی تا عربے کی سوی چی زتا پوسکم. وی ما و توی چی قصب السکر وی اخو علاڑی و دکاندار نے تا پوسکر قصب السکر. وی اغو توی چی رازا چی توخیم وی دا گدام وری لرے کنو گنی سر دا پاندونو تازہ پراتو پر خم پی پراتاوا گنیم شتا.
ہر چیز با پا مکہ مکرمہ کی ہوئی دا تمام دنیا بہترین چیزنا دا برارسی ابراہیم علیہ السلام پا دے کے سوال کئی کہ خدای مخ کے خو میں در طویلی چے زما بچیم امامان کا ومن ذریتی ویرات روی چے لا ینالو عہد الظالمین نو اوز دا دے رزق سوال میں کری دی نو دے کے بیا پخپل ہم چے خدای من آمن منہم باللہ والیوم الاخر خدای چے زما دے بچوں کے چا ایمان روڑی پا اللہ باندے او پا آخرت نو دا روزی اغلا ورکا وی خدای پاکوی چے روزی بیل شے دے امامت بیل شے دے امامت ظالم لنور کوما او روزی بستا بچوں کی ظالم اغلا بیم ورکو من آمن منہم چاچی ایمان رویلی وی لدوینا باللہ والیوم الاخر قال ومن کفرا فامتعه قلیلا کچا کفر کڑیوی اغلم فیدہ ورکوما خلگا غندے ثم اضطره الى عذاب النار بیا بے فزور باندے راولما عذاب النار دا دوزخ عذاب تا وبئس المصیر اور دیر ناکار زیدہ وطلو دا دویلی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين